افغانستان څنګه د پاکستان له لوري اشغال شوی دی؟ پدرام څه خبرداری ورکړی دی؟ پر پاکستان څه تورونه لګولي دي؟ جزئیات په ویډیو کې را سره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم. لطیف پدرام وايي افغانستان د پاکستان لخوا اشغال شوی دی. د افغانستان د ملي کنګرې ګوند مشر عبداللطیف پدرام پر پاکستان تور لګوي چې د طالبانو له واکمنولو سره افغانستان اشغال کړی دی. نوموړی وایي چې دغه اشغال تر ټولو څرګند دلیل دا دی چې د پاکستان د استخباراتو مستعفي شوی رئیس فیض حمید د طالبانو لخوا د کابل له نیول کېدو سره سم پلازمینې کابل ته راغی او د طالبانو ترمنځ یې څوکۍ وویشلې. لطیف پدرام وایي چې خلک دا وضعیت نه زغمي ځکه خو د کابل په ګډون د هیواد په مختلفو سیمو کې د ناامنۍ پیښې پراخې شوې دي او طالبان هم دا وضعیت کنټرولولی نشي. په وروستیو کې د طالبانو په اړه ورته نیوکې اوج ته رسېدلې دي. طالبانو له پاکستان سره د خپلو اړیکو په تعریفولو او خلکو ته په اړه په قناعت ورکولو نه دي توانېدلي. تازه د ولسي جرګې یوې پخوانۍ غړي او په ناروې کې د افغانستان مسافرې مخکې میرمنې شکوري باریکزۍ د طالبانو د ویان مرستیال انعام الله سمنګاني سره په یو تلویزیوني مرکه کې هغه ته وویل چې طالبانو د افغانستان له هویت له منځه وړی او د پاکستان په 15مې صوبې یې بدل کړی دی. طالب بیان په دې اړه کوم ځواب ورنه کړ. په ایران کې د افغانستان د جمهوریت نظام سفیر عبدالغفور لیوال هم ویلي چې د پاکستان او طالبانو په وړاندې د افغانانو خاموش خو ژور او ورځ تر بلې زیاتېدونکی نفرت به دغو متنفرو لوړو ته ښه تمام نشي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. کومه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.